ما خو ژوند تا لکه خدای خبر چې ته څنګه وې. ما خو ژوند تا لکه خدای خبر چې ته څنګه وې. زه خو لزړه ناروغم، ته وایه لزړه څنګه وې. او دلته خو ژوند یو تصادف حیران زه کوم. څنګه دلته خو ژوند یو تصادف حیران زه کوم. داسې حالاتو کې بېغمه زړه وي ده څنګه وي. احسان ستا تصویر ته وکتل مسکی شو ویلې اوس خو سپین ږیره یې چې مخکې له واده څنګه وي. غزل ته راځم یوسفزی صاحب. غزل څه په دې ډول دی چې سیبا قبلیږي نه ته هسې تاوانونه کوي. څنګه سیبا قبلیږي نه ته هسې تاوانونه کوي. ستا ګاونډی له لوږې مري او ته حجونه کوي. او غریب سړی وي دا پیسې دي نو له کومه کړلې. غریب سړی وي دا پیسې دي نو له کومه کړلې. د غریب حق دی وخوړ اوس پرې توافونه کوي. او دې مطلې ته غوږ شي یوسفزی صاحب. چې واسطه لري لیاقت دې دی بې ګټې دلته. چې واسطه لري لیاقت دې دی بې ګټې دلته. په دې وطن کې به چپه چپه کارونه کوي. او دا نه پښتو د نه اسلام دی په دې پوه شه ځوانه. دان پختو دنه اسلام دې پدی پوش ځوانه چرا پاسیږي بوډا پلار باندې امرونه کوي. او پختونه ستا تر ټولو لوی بدبختی داده چی. پختونه ستا تر ټولو لوی بدبختی داده چی د بل پخله دی پخپل ورور باندې وارونه کوي. او احسان خود به په بد حال لیونه بیت. احسان خود به په بد حال لیونه بیت چې د بازار پخکل خکل ادبارونه کوي. چې د بازار کلو کلو اعتبارونه کوي.